دكتور صاحب تیر کال په افغانستان کې د پولیو یوازې دوه پیښې مثبتې البته ثبت شوې وې. نو دکتر صاحب اوسنیو شرایطو ته په پام سره تاسو څه فکر کوئ چې آیا په افغانستان کې به د فلج د ناروغانو شمیر صفر ته راکم شي؟ بله هو وګورئ نن سبا لکه تاسو ته موږ تاسو ته چې معلومات دي په ټوله نړۍ کې صرف دوو هیوادونو کې پاکستان او افغانستان کې د پولیو هم په حساب شوی دي یعنی انډیمیک دی په دې برخه کې او فقط فیصله په دې برخه کې فعالیتونه چې په جریان کې دي تر څو وشو کولای چې د آخرینی برخه کې د دنیا هم د پولیو وایروس ختم کړو. بله و امید شته او پلان هم شته په دې برخه کې چې باید صفر ته دغه پیښې او واقعې راټیټ شي او امکان هم شته دی. خو طبعا دا په هغه وخت کې خیر شي چې په دې برخه کې هر څوک خپل مسؤلیتونه در کی هغه د افغانستان حاکم نظام دی هغه خلک دی کورنۍ دی مؤسسات دی او هغه نړیواله ټولنه ده که دوی ټول سره لاس یو کی او په مشترکه توګه باندې دغه عمده هدف لپاره کار وکړي امکان لري اصل فیصد امکان داری چې موږ دغه پیښې صفر پر راټیټ کړو په افغانستان کې. بله دکتر صاحب چقدر همکاری خانواده ها در این عرصه مهم است؟ چرا که در گذشته اگر میگفتن در مناطق مختلف افغانستان جنگ است، حالا که گفته میشه جنگ هم در کار نیست. بله مشکل ببینید یگانه راه نجات از مرض یا ویروس پولیو که است امی واکسینش است و در یه وقتی که ما از واکسین گپ میزنیم به صورت تاریخی نه تنها در افغانستان بلکه در کشورهای بسیار پیشرفته هم چون آمریکا یکی از مشکلات عمده مشکلات عقاید و فرهنگ و یا برداشت و نظریات فامیل در این واکسین است. به طور مثال ببینید در بعضی کشورها فامیلا علاقمندی نشان نمیتن تا اطفالشان در مقابل یک مرض خاص واکسین شوند. بله استاسی کور ودان بیا هم ډاکټر صاحب ستاسو په نظر په لیر پروتو او شاری سیمو کې د کورونی د پاره د واکسین کولو کومه طریقه تاسو غواره بولی د واکسیناتورانو کور په کور ګرځیدل او کپا جماعتونو او کلینیکونو کې د خلکو را ټولېدل یا دواړه؟ وګوره په دې برخه کې ډېر شیان دي ډېر فکتورونه دي چې رول لوبولی شي خو په تاریخي توګه باندې کومې څېړنې چې شوي دي دا ښایي البته کومې څېړنې چې شوي دي او کېږي په تاریخي توګه باندې دا ښوولی ده چې کور په کور باندې د واکسین پروګرام چې کوم دی هغه ډېر مؤثره دی ډېر اغېزمن دی نسبت دې ته چې اوس مثلا کورنۍ یا فامیلونه یو خاص محل دری شي. او په دې برخه کې مختلف دلایل په مختلفو څېړنو کې ذکر شوي دي و لکه څنګه چې ذکر شو مخکې په افغانستان کې پخوا اوس مثلا 2013 کال کې چې کله اپوزیسیون یا مخالفین موجود وو په غوږ کې د حکومت مقابل کې هغه یو بند خو یو بندیز ولګول شو چې مثلا کور په کور باندې واکسین کمپاین باید ودرول شي. په ما غوا تاسو وګورئ په هر کمپاین کې تقریبا 3.5 میلیونه ماشومان چې وو نو په حقیقت واکسین نه لري پاتې شول. نو په دې معنی باندې دا ویلې شو چې کور په کور واکسین خصوصا په لور پروتو سیمو کې ډیر مؤثر دی او په خارونو کې چې د هغه نظر دی ته چې ټولنې هغه برداشت او هغه د صحت په برخه کې سواد او پوهه د خلکو څومره لوړه ده. اوس مثلا په ښار کې چون خلک اکثریت په اپارټمانونو کې اوسیږي په پرمختللو ښارونو کې نو بیا به مشکل وي چې هر اپارټمان ته ځه هغه چې د اپارټمان بلډینګ لاندې اوس مثلا کوم کمیونټي سنټر وي یا جومات وي یا مکتب وي هغه کې کراولي هغه به یو معنا لري ولې په لرو پرتو سیمو کې ډېر اسانه دی او ډېر مشکل وي. هر فامیل مثلا ممکن ونه شي کولی چې خپل اولاد یا د یخنۍ د وجې یا د بیامنتۍ د وجې مکتب ته یا بل ځای ته راولي نو بهترین کار همدا دی چې کور په کور باید ماشومان واکسین شي خصوصا په لرو پرتو سیمو کې. کور مودان ډېره مننه.